ستړي بشي وخت مو په خیر. نن دوشنبه د وري یا حمل در وشته ماو د اپریل میاشتې 12 نیټه ده. دا شمشاد دی او تاسو د وبجو خبري ټولګه ګوري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټک طالبان پکې په ټاکلې نیټه ګډون نشي کولی. ترکیه ناستې ته د جمهوریت طرحه چمتو کړې او طالبان د ناستې جزئیات څېړي. له یو حسنیت سره دې ناستې کې ورزو او ګډون کوو او په دې نیت ورزو چې دا ناسته د دې لامل شي. له دې وروسته به یوه پروژه څو املاسته نوځي. ولسمشر د سل پروژو پرانیسته کې د فساد په مخنیوي ټینګار کړی. د نظام ساتنه سول او ورباندې غوښتنې وې. مسؤلینو ننګراریانو ته ډاډ ورکړ چې په نظام او سرنوشت به یې معامله نه کېږي. موږ نه غواړو افغانستان بیا د سیمې د استخباراتو لاسته ولویږي. موږ نه غواړو هغه څوک چې موږ ورته اسلام ښودلی هغه راشي ماته اسلام وښایي. او امریکا ویلي که اړتیا شوه د چین پر وړاندې به له تایوان پوځي دفاع وکړي. خره خلاص توس هم پوره خبرونه. طالبان په ټاکلې نیټه ترکیه ناسا کې ګډون نشي کولی. د طالبانو سیاسي دفتر وایي د ترکیه ناسا کې د ګډون لپاره چمتو نه دي او د غونډې جزئیاتو په تړاو یې بحثونه لا نه دي وروستي شوي. افغان دولت چې دغې ناستې ته یې چمتووالی نیولی طرحه یې ائتلافي یادیږي چې زیات تمرکز پکې پر اساسي قانون شوی. خو د حزب اسلامي مشر وایي د ترکیې د ناستې برخوال د اساسي قانون او د افغانستان پر راتلونکي نظام د پرېکړو او خبرو واک د افغانستان سولې په تړاو د ترکیې ناستې لپاره تر اوسه چا ته بلنه نه ده ورکړل شوې او نه هم د اپریل 14 یوه کره نیټه ده. د دې ناستې لپاره د حکومت له اړخه جوړه شوې طرحه د تصویب په موخه د مصالحې عالي شورا په میز پرته ده. دا طرحه له دیرشو هغو جوړه ده چې د سیاسي لورو له اړخه مصالحې عالي شورا ته سپارل شوې دي. خو اساسي مسله له یوې واحدې طرحې سره تګ دی چې د اوس لپاره د حکومت په اډانه کې دا ډول دریځ نه لیدل کېږي. حکومت حداقل دوی طرح سره د استنبول کنفرانس خواته لاړ شي، اما تمه داسې نه کېږي. زه فکر کوم چې د مصالحې عالي شورا به جلا طرحه لري او ولسمشر غني به خپلې طرحې سره استنبول کنفرانس ته لاړ شي، چې دا به پخپله د دواړو لورو موضع کمزوري کړي او طبعا طالبان لپاره به دا یو ښه خبر وي. هغوی به په یو ښه موقف کې واقع کړي. موږ له یو حسنیت سره دې ناستې کې ورزو او ګډون کوو او په دې نیت ورزو چې دا ناسته د دې لامل شي چې په افغانستان کې روان کړکېچ چې پوځي حل لار نه لري او یوازینۍ حل لارې خبرې اترې دي وکولای شو چې په ځینو مهمو موضوعاتو باندې سره توافق ته ورسیږو. خو حزب اسلامي چې دې مذاکراتو کې یو لوی جهت دی په دې باور لري چې د جمهوریت له اړخه جوړه شوې طرحه ائتلافي ده او تر ډېره پکې پر اساسي قانون باندې خبرې شوې دي. حکمتیار وایي د ترکیې ناستې برخوال د اساسي قانون او نظام پر سر د خبرو پریکړو واک نه لري. د ترکیې په ناسته کې پراتونکي نظام او اساسي قانون خبرې نه کیږي او په دې اړه پریکړه یوازې د لوی جرګې صلاحیت دی. دا غونډه په ډیر حساس وخت کې جوړیږي چې پخوانیو ناستو سره به ډیر توپیر ولري. زما هیله دا ده چې د استنبول په ناسته کې پریکنده پریکړه وشي. د حزب اسلامي په وینا ترکیه کې به یوازې پر اوربند او انتقالي حکومت خبرې کیږي او طالبان د مشروط اوربند لپاره چمتو کېدل دي. سره له دې چې اندېښنه د سیاسي لوري به د جلا طرحو سره ترکیې ته لاړ شي، خو حزب اسلامي چمتو ده چې له نورو سره په یوې واحدې طرحې توافق وکړي. د استنبول ناستې لپاره تر اوسه طالبانو واضح طرحه نه ده وړاندې کړې او په دې اړه یې مسکو کې دریس هم ډېر روښانه نه و. دغه ډلې تازه ویلي چې د روانې اپریل میاشتې په 14 نیټه غونډه کې ګډون نشي کولی او د غونډې پر جزئیاتو او اجنډا یې بحثونه لا نه دي وروستي شوي. چې هر څومره طرحې جوړې کوي چې څه څوک کوي هغه کوي، هغه قدرتونه چې څه تصمیم نیسي هغه یې ونیوه نیسي هغه هغه تطبیقوي. د حزب مشر په وینا دغې ناسته کې د افغانستان ګاونډیان ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان، هند، ایران او پاکستان ته هم د ګډون بلنه ورکول کېږي. ځینې سیاسي لور او ګوندونو د راتلونکي غیر متمرکز صدراتي نظام غوښتنه مطرح کړې چې د هیواد په تاوان ده.
د ملګرو ملتونو په مدیریت د ترکیې ناسو لپاره اصولنامه کې مهم ټکي انتقالي حکومت سراسري اوربند او ځینې نور موضوعات دي. حکومت تی پلاوی هم د اصولو د نهو مادو تر څنګ د څو غوښتنې مطرح کړي دي. طالبان وایي تر اوسه دغه اصول پاڼه دوی سره نه ده سریکه شوې. تحلیل کوونکي په عمومي پروسه کې د پرمختګ لپاره دا ډول اصول مهم بولي. د سولې پروسې د روان بهیر او د راتلونکي په تړاو قرار قرار د امریکا او ځینو نورو ادرسونو طرحې او اصول روښانه کیږي. دغه نهمادهیزه اصول پاړه چې رسنیو ته یې درس کړی د ملګرو ملتونو په مدیریت د امریکا په ملاتړ د ترکیې او قطر په همغږۍ جوړه شوي مهم موضوعات پکې درج شوي دي. په اصول پاړه کې د عبوري حکومت لپاره زمینه سازي، تلپاتې او سراسري اوربند او یو لړ نور موضوعات شامل دي. آتش‌بس و رسیدن به یک تعدیل قانون اساسی، انتخابات در آینده و تشکیل یک حکومت قابل قبول برای همه، در همه از این مسائل میتونه مورد بحث قرار بگیره و در این طرح و در این آجندایی که گفته شده یک آجندای خوب است و میتونه یک مقدمه باشه برای رسیدن به یک تفاهم سیاسی میان جریان‌های مختلف به مدیریت سازمان ملل متحد و گام به پیش است. د جمهوریت پلاوی هم د دې طرح لپاره څو مسائل زمیمه کړي دي. د اسلام مقدس دین او نانات به د افغانستان د خلکو د ملي یووالي اساس وي. د افغانستان سیاسي راتلونکی او برخلیک به د شفافو او آزادو ټاکنو پر بنسټ ټاکل کیږي. سیمه به افغانستان ته د بهرنیو جنګیالیو له ورتګ مخنیوی کوي. له سولې وروسته په هیواد کې د کورنیو جګړو د نه رامنځته کیدو تضمین باید وي. حکومت رسمی په دې تړاو څه نه وایي، خو طالبان وایي دغه اصول پاړه تر اوسه له دوی سره نه ده شریکه شوې. دغسې اصولنامه د موږ ملګرو نه ده تایید کړې چې موږ سره دې سپارل شوې وي. البته تېر ورځ هم رسنیو کې ځینې دعوې دا رقم کېدې، بیا موږ معلومات وکړل، خپلو سیاسي مسؤولینو نه آګاهي پرې نه لرو او دا خبره دقیقه نه ده. د ترکیې ناستې لپاره د امریکا هڅې ګړندۍ شوي او د ناستې د ترسره کیدو احتمالي وخت هم راتلونکې اونۍ ټاکل شوی، خو کرنې ټایي نه ده ښودل شوي. لا هم یو لړ شکونه موجود دي چې ممکن غونډه له ټاکلي وخت چې د حمل وویشتمه ښودل کیږي وځنډیږي. ننګرهار کې د دایمي سولې او سرتاسري اوربند غوښتنه وشوه. د ننګرهار زرګونه اوسیدونکو په یوه ستره بلسي غونډه کې دا اوربند غوښتنې سربیره خبرداری ورکړی چې په موجوده نظام معامله ورته د منلو نه ده. قومي مخورو او ځوانانو له نړیوالې ټولنې هم غوښتنه وکړه چې هغه هیوادونه د تور لیست کې شامل کړي چې د سولې پر وړاندې خنډونه جوړوي. مسؤلینو بیا په خپلو ویناو کې خلکو ته ډاډ ورکړ چې په جمهوریت او برخلیک به یې معامله نه کیږي. د ننګرهار له بېلابېلو ولسوالیو راغلي دغه مشران او ځوانان د سولې، اوربند او جمهوریت په ملاتړ راټول شوي دي. د دوی غوښتنه دا وه چې له شته فرصته باید ګټه پورته شي. زمان شجاع زړور زمریان زمان ملی امنیتی ارگانونه هیڅ وخت په دې باندې موږ معامله نشو کولی او په نظام او مخالفینو باندې غږ کوو، نړیوالو باندې غږ کوو چې دغه کومه زمینه چې مساعده شوې ده د سولې لپاره، د امنیت لپاره، د دې وطن د آبادۍ او پرمختګ لپاره د دې څخه اعظمي استفاده وکړي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر او د ننګرهار والی ډاډ ورکړ چې د خلکو په برخلیک او جمهوریت به معامله نه کیږي. دوی له خلکو هم غوښتنه وکړه چې د خپلو ځواکونو او نظام تر څنګ ودرېږي. موږ نه غواړو افغانستان بیا د سیمې د استخباراتو لاسته ولویږي. موږ نه غواړو هغه څوک چې موږ ورته اسلام ښودلی هغه راشي ماته اسلام وښایي. موږ نه غواړو هغه څوک چې د ډوډۍ خوراک ما ته ورزکه هغه نن ما ته ته راشي چې ته سم نه یې او داسې وکړه. په امنیتي ځواکونو باندې معامله ونه کړي، نظام مو تر څنګ ولاړ ده، نظام مو سوله غواړي، رئیس جمهور مو سوله غواړي، په ټوله کې رهبري د نظام سوله غواړي. هیله مند یم د سولې غږ په زړه کېدو کې د نظام تر څنګ ودرېږي. د غونډې یو شمېر ګډونوالو د کورنیو چارو سرپرست وزیر په توګه د حیات الله حیات ګمارل د لوی ننګرهار خلکو ته ارزښت ورکول یاد کړل.
رئیس جمهور نه په خاص توګه مننه کوم چې مونږ په کابینه کې وزیر نه درلود او مونږ ته وزیر راغله په نړیوالو موغږ دی چې څوک په داخل او خارج کې هغه که ډله وي هغه د سیمې هیوادونه وي یا نور وي په افغانستان کې ډلې ټپلې حمایه کوي د افغانستان جنګ حمایه کوي هغه دې په تور لیست کې شامل کړي او د هغې د لاسوهنې مخنیوی دې وکړي. د یک شنبه په ورځ په کوهدامان کې هم د سولې جمهوریت او اوربند په ملاتړ غونډه جوړه شوې وه چې زرګونه کسانو پکې ګډون کړی و. ټاکل شوې چې په نږدې راتلونکي کې په استانبول کې د افغان سولې او راتلونکي په تړاو غونډه جوړه شي. تمه دا ده چې دغه ناسته کې به جګړه پای ومومي او د تیرو کلونو لاسته راوړنې به خوندي شي. ولسمشر غني د سل ورځې سل زیري په نوم برنامه کې په یو وار د سل پروژو پرانیسته وکړه. په دغو پروژو کې چې زیاتې ګټې اخیستنې ته سپارل شوي او نورې تر کار لاندې دي 25 میلیارد افغانۍ لګښت پرې راغلی. ولسمشر غني وویل له دې وروسته به یوه پروژه څویم لاسته نه وځي او هغو شرکتونو ته به ورکول کیږي چې د فساد مخنیوی کوي. د سل ورځې سل زیرې تر نامه لاندې پروګرام چې په ارګ ماڼۍ کې جوړ شوی و ولسمشر غني پکې په یو وار سل پروژې پرانستې. دغه پروژې چې د کابل سربیره کاپیسا میدان وردګو لوګر پکتیا او یو شمیر نورو ولایتونو کې چې عامل منفعه دي د ولسمشر له لورې په آنلاین ډول پرانستل شوې. په اراده ملت بزرگ افغانستان هدایت میتوم که پروژه افتتاح شوه. ولسمشر غنی ټینګار وکړ چې له دې وروسته به پروژې دویم او دریم لاسته نه ځي او دا یو شرکت له لورې به یې چارې سرته رسیږي. هغه ورځې چې پیسې له هوانه راتلې او هر قراردادیانو ته تلل او 15 او شپږ لاسه قرارداد کېدل هغه ورځې باید خلاص سي. پای ټکی ورباندې ایښودل کېږي که موږ محترم قراردادیان غواړي پانګه واچي دا ګس و دا میدان. دغه سل پروژې چې یو شمیر یې ګټې اخیستنې ته آماده دي او په ځینو یې اوس کار پیلیږي 25 میلیارد افغانۍ لګښت لري. نن له خیره سره ستاسو په حضور کې د څه د پاسه 25 میلیارد افغانیو په حدودو کې پروژې چې ټوټل 28 پروژې دي افتتاح کیږي. د سل ورځې سل زیرې تر نامه لاندې برنامه کې چې سل پروژې پکې پرانستل شوې د کابل ښاروال وویل 300 میلیونه متره مربع ځمکه یې د غاصبینو له منګولو خلاصه کړې ده او دغه لړۍ روانه ده. د ترکیې کنفرانس د افغانستان لپاره یو فرصت دی او ځایي به افغانستان د لسیزو جګړو یو بل پړاو ته داخل کړي. د جمعه خان همدرد په مشرۍ د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد وایي په اوسنیو شرایطو کې د حکومت او سیاسینو وړه بې پروایي به افغانان له یوې بلې جګړې سره مخ کړي. له حکومت غوښتنه وشوه چې ټول سیاسیون سره یو موټی کړي او په ترکیه کنفرانس کې له یوه ادرسه ګډون وکړي. د جمعه خان همدرد په مشرۍ د حزب اسلامي د شوراګانو د اتحاد غړو د سولې او ترکیې راتلونکي ناستې په تړاو خپل لیدلوري وړاندې کړل. د غونډې ویناوالو د استانبول پروسه په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره تاریخي فرصت یاد کړ چې په وینا یې که په دې حساس شرایطو کې افغان سیاسیون غفلت وکړي نو افغانستان به د یوې بلې جګړې پر ډګر بدل شي چې قرباني به یې هم د افغانان وي. افغانستان د ډېرو نازکو او حساسو حالاتو نه تیریږي. که پکې ذره قدر بې تفاوتي د سیاسیونو لخوا وشي او دولت مردانو لخوا وشي موږ او تاسو به بیا لس کاله د دې بدل پرې کړو. د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد ټولې وړاندې شوې طرحې بې ګټې یادې کړې او له حکومت غوښتنه دا وه چې باید ټول سیاسي مشران پر یو میز راټول او د ترکیې په راتلونکي ناسته کې له یوه ادرسه خبرې وکړي. دغه جرګه چې استانبول ته روانه ده دا جرګه باید دا ځل د ملت ممثله وي. هغه څوک چې د کابل په وړاندې واقع دي، هغه څوک چې د حکومت سره ملګري دي، هغه څوک چې د حکومت مخالفین دي، دا ټول باید حکومت تنظیم کړي، دا ټولې کړي او د دوی دپاره یوه نوه د نمایندګۍ ایجاد کړي. ټاکل شوې چې د روانې میاشتې په لړ کې ترکیې هیواد د افغان سولې د حل لپاره د یو ستر تاریخي کنفرانس کوربه وي او د افغانستان په تړاو مهمې پرېکړې پکې وشي. تمه کیږي چې دغه ناسته به په افغانستان کې د شته ستونزو د حل لار راوباسي. د حکومت له لورې نوې جوړه شوې طرحه له نیوکو سره مخ ده. د رڼو ټاکنو بنسټ یا ټیفا وایي په دغې طرحه کې د ښځو یادونه نه ده شوې او حقونه یې له پامه غورځول شوي دي. د مصالحې عالي شورا هم په دغه طرحه کې نیمګړتیاوې تاییدي او د سمون ډاډ یې ورکړی.
د افغان سولې په تړاو او د ترکیې ناسته. هغه ناسته چې تر اوسه یې دقیقه نیټه نه ده معلومه او افغانان یوازې همدومره پوهیږي چې ناسته کلیدي ده او د روان اپریل میاشتې په اوږدو کې به استانبول ښار کې ترسره شي. حکومت او نړیوال د ترکیې ناسته د افغانانو لپاره برخلیک ټاکونکي یادوي، خو ځینې بیا د دې ناستې ګونګې او مبهمې اجنډا اندېښمن کړي دي. محتوای کنفرانس استانبول ګونګ است. هیچ کی نمیفهمه که محتوای اصلی چی خواهد بود. طرف دولت افغانستان هم روی طرح کار کرده و شما اگر اصولنامه رو متوجه شده باشین، یک بحث بسیار مهم که در اوج از زن چیز یاد نشده، زن در چوکات مسئله حقوق بشر گنجانیده. در رنو ټاکنو بنسټ یا ټیفال لوري د جوړې شوې غونډه کې حکومت کې یو شمېر شامل او د مدني ټولنې فعال غړي راټول شوي او په استانبول پروسه کې د ښځو لپاره پراخه ونډه غواړي. هغه څه چې د حکومت په طرحه کې هیڅ یادونه نه ده شوې. امیدوار هستم که د ګروپ کې اونجا میرن مثل اتحاد جماهیر شوروی و روسیه که رفتن کمرنگ نباشه نقش زنها. ما میخواهیم که خواهران بسیار نخبه، بسیار ظرفیت های کلان ما داریم در این مملکت، اونا برن و اونجا از حق و حقوق قانونی خود دفاع بکنن، کاندید کنن خود. آینده ما یک طالب رئیس جمهور افغانستان شود. ما به صفت رئیس جمهور را قبول خواهد کردیم، ولی به این مفهوم نیست که ما از انتخابات بگذاریم که انتخابات نشه و یک آینده گنگ که اصلا نمیفهمی که در او آینده ما به چی کدام طرف میریم به او طرف بریم. در مصالحه علی شورا هم در حکومت لالوری جوړ شوی طرح که شته نیمګړتیاوی تاییدوی. انتقادایی که امروز صورت گرفت در قسمت طرحی که فعلا توحید شده، ما نوت گرفتم، ان شاء الله ایره با بزرگا میرسانم و امروز هم گروپ از خانم‌ها شاید با رئیس صاحب شورای عالی مصالحه ملی دیدار داشته باشند تا موارد بسیار به شکل دقیق مورد بحث قرار بگیره که به چه تعداد خانم‌ها اشتراک بکنند، موارد زنان، حقوق بشر، حقوق زنان. در ترکیه ناسل پیل وړاندې حکومت لدی عمل د سیاسیونو ملی شورا او سیاسی ګوندونو له فشارونو سره مخ دی چې دغه فرصت ضایع نکړي او د افغانانو خاص تازی توپ کې وکړي. د رنو ټاکنو بنسټ یا ټیفاوی طالبان نظام ته د راتلو لپاره هیڅ تیاری نه لري او داسې قدرونه نه لري چې له سولې وروسته یې نظام کې استازولي وکړي. روغتیا وزارت کلینیکونو ته د توکو په اخیستو کې پراخ فساد کړی. شمشاد ته په رسیدلو سندونو کې ښکاري چې روغتیا وزارت په 340 قلمه قرطاسیا او نورو درملیزو توکو باندې له 19 میلیونه زیاتې پیسې ورکړي دي. روغتیا وزارت په دې اړه خبرو کولو ته حاضر نه شو. د فساد ضد مبارزې ځانګړې کمیسون وایي که اسناد ورسره شریک شي په اړه به یې پلټنې پیل کړي. دا هغه اسناد دي چې د عامې روغتیا وزارت لخوا لسګونه کلینیکونو ته په اخیستل شویو قرطاسي او نورو توکو کې پراخ فساد شوی. شمشاد ته په رارسېدلو سندونو کې ښکاري چې د عامې روغتیا وزارت د یوه قلم بیه چې په ښار کې تر لسو افغانیو ده او په عمده ډول تر دې هم په ارزانه بیه ترلاسه کیږي په 838 افغانۍ اخیسته. یو عادي پنسل چې بازار کې نرخ له 15 تر لس افغانۍ ده په 38 افغانۍ اخیستل شوی. د نسخو سل ورقه کتابچا په 455 افغانۍ او ورته ډیری نور توکي په لوړو بیو اخیستل شوي دي. ولسي جرګې غړي په ادارو کې د فساد په اړه وایي حکومت مکلف ده چې د فساد مخنیوی او اصلاحاتو لپاره کار اهلکار ته وسپاري او په فساد ککړ کسان مجازات کړي. کار باشه، کار که د اهل کار سپرده شد فساد نمیه. کار که د اهل سپرده نشد یک ماهی فساد همیست که چرا انتخاب غلط کنیم. زمانی که انتخاب غلط شد مشکل می آید. اداری فساد سره د مبارزې کمیسیون بیا ویلي چې په دې تړاو ورته تر اوسه شکایت او یا هم سند نه دی وررسېدلی او د رسیدو په صورت کې به موضوع تعقیب او لاملونو سره به یې قانوني چلند وکړي. د ارتباط به این موضوع هنوز اطلاع یا شکایتی به کمیسیون مبارزه با فساد اداری مواصلت نورزیده است. در صورت مواصلت شکایت و یا اطلاعی در زمینه کمیسیون مطابق احکام قانون موضوع را به صورت جدی پیگیری می نماید. در اسناد او فساد پاړه مو څو ځله په مکرر ډول عامې روغتیا وزارت سره خبرې وکړې، خو له هڅو وروسته هم ونه توانېدو چې د دغې وزارت کوم نظر ولرو. هغوی چې دغه اسناد یې شمشاد سره شریک کړي وایي د 13,202,946 افغانیو په ارزښت دغه 240 قلمه توکي په 100 کلینیکونو ویشل شوي دي.
لغمان کې ولسی خلکو د والی پر ضد لاریون وکړ. ولسی وګړو د لغمان والی د قومونو ترمنځ په تفرقې د ځمکو په غصب په فساد تورن کړ. لاریونوالو مرکزي حکومت ته خبرداری ورکړې که په لسو ورځو کې والی له دندې ګوښه نه کړي د کابل جلال آباد لویه لار به وتړي. په همدې حال کې یو شمېر نورو ولسی خلکو د ولایتي شورا غړو د والی په ملاتړ غونډه کړې ده. د لغمان والی رحمت الله یارمل ویلي د قانون په پلي کولو کې د چا پروا نه لري او لاریونوالی قانون ماتوونکي او غاصبین یاد کړي دي. دا شمشاد خبریال لطیف احساس پر راپور لري. د لغمان مرکز او ولسوالۍ او د شمیر ولسی خلک د لغمان والی پر ضد راپورته شوي دي. دوی وایي لغمان والی په دې ولایت کې په چارو کې بریالی نه دی او تور پورې کوي چې د قومونو ترمنځ واټن ډیر کړی دی. راټول شوي ولسی خلک وایي والی رحمت الله یارمل نور د والی په توګه نه مني. د لغمان ولایت ولسونه او قومونه دغسې په فساد کې ککړ، دغسې مغرض، دغسې د قومونو ولسونو په منځ کې تفرقه اچونکی مشر او والی نه غواړي. لغمان یې د بربادۍ سره مخامخ کړه، لغمان یې ټیکاو پرچا کړه، قومونه یې تباه کړه، د ځمکو په غصب کې لاس، د قومو په بېاتفاقۍ کې لاس، په فساد کې لاس، د موږ مامورین د لغمان د ادارو یو تبدیلوه بل راوله د څو روپۍ په خاطر. دوی په یوه پرېکړه لیک کې له مرکزي حکومت غوښتنه درلوده چې د لغمان والی د تر راتلونکو لسو ورځو له دندې لرې او بل وړ کس د دې والی په توګه راولېږل شي. په مرکزی حکومت له همدې ځایه غږ کوو چې په لس ورځو په موده کې د لغمان ته نوای په کارپوه عالم نظام ته وفادار د ولس له منځه راوتلی والی راولیږي. ولایت مقام کې بیا د همدې ولایت یو شمېر نور ولسی مشران او د ولایتي شورا غړي بیا د والی په ملاتړ راټول شوي وو او د والی په پاتې کېدو یې ټینګار درلود. لغمان والی وایي د قانون پلي کولو ته ژمن دی او دې برخه کې د هیچ چا پروا نه لري. د رحمت الله یارمل په خبره دلته د اصلاحاتو لړۍ پیل کړي نو ځکه یې هغوی پر وړاندې راپورته کیږي چې ګټې په خطر کې وي. موږ څه چې د لغمان ټول ولس تقریبا 99% ولس د والی د پاتې کېدو غواړي. زه شخصي مشکل دلته د هیچ چا سره نه لرم، نه د هیڅ قوم سره لرم. مخکنی پاسید شاروال زما قوم خو زه په وړاندې درېدلی یم. بل هر هغه څوک چې دلته واوسېږي، که مې ورور هم واوسېږي، د لغمانیانو پر حق تجاوز کوي، د لغمانیانو حق اخلي، غصب کوي، فساد کوي، زه په مقابل کې ولاړ یم، بیا هم درېږم او بیا هم درېږم. خو د والی پر ضد راپورته شوي ولسي مشران شته والی د قومونو ترمنځ یووالي، امنیت ټینګښت، فساد سره مبارزې او غصب مخنیوي برخو کې ناکام بولي. عبداللطیف احساس، شمشاد نیوز، لغمان. کونړ ته افغان ځواکونو سره د جګړې لپاره د لشکر طیبه وسله والې ډلې تازه دمې وسله وال راغلي. د کونړ امنیه قمندان د شمشاد خبریال لطیف احساس سره په مرکه کې ویلي چې د لشکر طیبه ډلې وسله وال د طالبانو په ملاتړ د انګام، ناړۍ او مروري ولسوالیو ته راغلي دي. په همدې حال کې د کونړ والي ویلي د لشکر طیبه او جیش محمد وسله والو ته د جګړې روزنه د ډیورنډ فرضي کرښې ها غاړې ورکول کېږي او د جګړې لپاره افغانستان ته راځي. وسله والو طالبانو د کونړ ځایي مسؤلینو د ادعاو په تړاو څه نه دي ویلي. کونړ کې له افغان ځواکونو سره پر طالبانو سربیره بهرني جنګیالي هم جنګیږي. امنیه قومندان محمد یوسف مظلوم یار شمشاد سره په مرکه کې وویل دلته د طالبانو په ملاتړ له افغان ځواکونو سره بهرني وسله وال هم جګړې کوي. هغه د لشکر طیبه په نوم چې کوم د پاکستان تنظیم دی، دا د عیسائی جوړ شوی تنظیم دی چې هغه په ګاونډي هیوادونو کې په افغانستان کې په کشمیر کې د هغو نه استفاده کوي او هغه تش په نوم ملایان دي، سرونه او ګیرې اوږدې کړي، هغه د پاکستان پوج دی. مختلف ساحو کې تیر کال کې تقریبا 1300 کسان د لشکر طیبه د امارت په مرسته باندې موږ سره جنګېده. اوس هم د کونړ په مختلفو ولسوالیو کې د هغو اطلاعات شته ده چې لشکر طیبه د دېو ته فعال شتون لري په بعضې ولسوالیو کې. د پولیسو مشر وایي د کونړ یو شمېر ولسوالیو ته د طالبانو ملاتړ لپاره د لشکر طیبه ډلې تازه دمې جنګیالي راغلي چې ډېر کله افغان ځواکونو سره د جګړې سنګرونه تاوده ساتلي دي. نسبتا د کشمي اطلاعاتو په اساس باندې تیر کال کې خو د دېو اخري دغه موږ ته 1300 او په دغه کال کې د دېو نسبتا
وس پسرلنای موسم شروع شونو په مختلف ولسوالیو کې دانګام او ناړی او مرور او دغه ساحو ته د دې وس نوې حرکت شروع ده. کونړوالی محمد اقبال سعید باور لري چې د وسلوالو ډلو په لیکو کې جنگیالیو ته د جګړې روزنه د ډیورن فرضي کرښې هغه غاړې د پاکستان پوځ مسلکي نظامیانو له لورې ورکول کیږي او د جګړې لپاره افغانستان ته لیږي. موږ هم پرتفي معلومات لرو چې دغه لشکر طیبه او جیش محمد چې ده د شاته خو مسلکي خلک وجود لري چې هغوی ورته ټریننګ ورکوي او د ټریننګ نه وروسته بیا جنگ میدان ته رالیږي. دلته ملکي او نظامي چارواکي وایي د وسلوالو ډلو اکمال هم تر ډیره بریده د ډیورن فرضي کرښې هاغاړې کیږي، سره له دې چې په کونړ ولایت کې بېلابېلې جنګي ډلې شته او له افغان ځواکونو سره وخت ناوخت جګړې کوي، خو ځایي مسؤلین افغان ځواکونه په یوازې سر دې ولایت کې د جګړې ګټونکي بولي. وسلوالو ډلو تر اوسه بیا د کونړ چارواکو د خبرو په غبرګون کې څه نه دي ویلي. عبداللطیف احساس، شمشاد نیوز، کونړ. او مهم بهرني خبرونه هم شته، خو تر دمه روستا. بیا هم خراغ لاست. امریکا وی که ارتیا شوه لر تایوان با پوزی دفاع وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د تایوان پر وړاندې د چین کړنې یرغلیزی یادی کړي او ډاډې ورکړی چې لر تایوان به دفاع کوي. انتونیو بلینکن ویلی تایوان سره د اړیکو پر بنسټ مسؤلیت لري چې هلته د ثبات رامنځته کیدو لپاره هڅې وکړي او د تایوان له پوځ بشپړ ملاتړ وکړي. هغه ویلي د تایوان پر وړاندې د چین کړنې لویه تېروتنه ده او که دوام یې ولیدل شي پوځي مداخله به وکړي. پر تایوان د امریکا او چین ترمنځ تازه ناندرۍ وروسته له هغې زیات شوې چې امریکا له دغه هیواد سره د پوځي تجهیزاتو مرستې ژمنه وکړه. امریکا که څه هم له تایوان سره ستراتیژیکې اړیکې نه لري، خو نړیوال شنونکي وایي امریکا د چین ځپلو په موخه تایوان ته ډیر پام کوي. او دا هم څو نور خبرونه. که د کرونا مثبتو پیښو شمیر له برازیل واوخت او دغه هیواد اوس د نړۍ په کچه دویم ډیر ځپل شوی هیواد ګڼل کیږي. هلته تیره ورځ له نږدې 1,09,000 مثبتو پیښو سره نړیوال ریکارډ جوړ شو چې د هند ټولیزو پیښو شمیر یې 14.35 میلیونو ته رسولی دی. هند کې روغتیایي پوهان وایي چې د کرونا له لومړۍ څپې وروسته د وبا مخنیوي تدابیرونه عملي کول هغه څه و چې دا بحران یې رامنځته کړی دی. یاد هیواد همداراز د کرونا واکسین له څه باندې 100 میلیونه ډوزو سره له امریکا او چین وروسته دریم لوی هیواد ګڼل کیږي. دوبۍ کې د نورو کلونو خلاف سږ کال له رستورانتونو وغوښتل شوي چې روژه کې دې پردې نه لګوي. هلته معمول و چې د روژې په میاشت کې به د رستورانتونو څښتنانو د ورځې په لړ کې خپلو غیر مسلمانو مشتریانو ته د پردې تر شا ډوډۍ ورکوله. د یاد ښار اقتصادي پراختیا ادارې ویلي چې د سیلانیانو د لا جلب لپاره یې پرېکړه کړې چې سږ کال دا امر عملي نه کړي. د نوي قانون له مخې د رستورانتونو څښتنان نور اړ نه دي چې په روژه کې د فعالیت اجازه واخلي. او ایران له سویلي کوریا غوښتي چې کنګل شوې شتمنۍ دې ورخلاصې کړي. د دغه هیواد ولسمشر لومړي مرستال اسحاق جهانګیري ویلي سویلي کوریا د تیل او ګازو قانوني 9 میلیارده ډالر کنګل کړي چې د دواړو هیوادونو اړیکې زیانمنې کړي دي. هغه ویلي هیواد یې د کرونا پر مهال د واکسین او نورو روغتیایي توکو پیرلو ته اړ دی چې باید یادې پیسې ورکړل شي. د یادونې ده چې ایران څو ورځې وړاندې د یادو پیسو خلاصولو لپاره د سویلي کوریا نیول شوې کښتۍ بیرته ازاده کړې ده. لا ملتیا مو ډیره مننه کوم. دا وو بجو خبرې ټولګه مو همدومره وه.